د افغانستان اسلامي قانون پر ضد اوربن حرام و خو د پاکستاني کفري قانون پر ضد اوربن حلال دی. د کابل حکومت پاکستاني طالبان د پاکستاني حکومت سره دایمي اوربن ته نږدې کړي. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. باوري سرچینو بي بي سي ته ویلي پاکستاني طالبان او د دې هیواد پوځ استازي په افغانستان کې د روانو خپلمنځي خبرو پایله کې دایمي اوربن ته نږدې شوي، خو دواړو لورو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. له دې مذاکراتو یو باخبره سرچینې د نوم دنو ښودلو په شرط بي بي سي ته ویلي د افغان طالبانو رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند هم دواړو خواوو سره لیدلي او اوربن ته یې هڅولي دي. بلخوا پاکستاني رسنیو هم راپورونه ورکړي چې د پاکستاني طالبانو او پاکستاني حکومت ترمنځ ډزبندیز موده غځېدلې، خو خپله پاکستاني چارواکو لا هم په دې اړه څه نه دي ویلي. د پاکستاني طالبانو ویان محمد خراسانی بي بي سي ته د ډزبندۍ د غځېدو خبرونه ناسم بللي دي. وړاندې دواړو لورو د می تر دیرشمې پورې د ډزبندۍ بیانونه ورکړي وو. یاد دې وي چې پاکستاني طالبانو څو ورځې وړاندې د خپلو غوښتنو یو لیست د پاکستان پوځ استازو ته سپارلی و. اوس رپورټونه وایي د پاکستان پوځ د دې غوښتنو له ډلې د پاکستاني طالبانو د یو شمیر بندیانو خوشي کولو شرط منلی، خو پر نورو غوښتنو مذاکرات دوام لري. د یادولو ده د روان کال له فبروري راهیسې په افغانستان کې د پاکستاني طالبانو او د پاکستاني پوځ استازو ترمنځ مذاکرات روان دي. که په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.